as a hereditary material. Today we know that the DNA is the hereditary material, which means that the DNA actually keeps all the characteristics of an individual, in which the eye color, the hair color, the intelligence, gait, attachment or detachment of air loops, etc. د یو کس ټول خصوصیات چې دي دا موږ نن پیژنو چې دا تاسو سره په ډي ان اے کې موجود دي او اکچولی دا خصوصیات د یو ارګانیزم نه بل ارګانیزم ته ډي ان اے منتقل کوي. ټیک شو؟ واقع دې خبرې ته نو وی نو دیٹ سیل از د بیسک سټرکچر اینڈ فنکشنل یونټ اف آل لیوینګ ارګانیزم او په سیل کې په خپل ډیر زیات کمپوننټس دي وچ وی سټډیډ ان ډیټیل ان دس سیل بایولوژي. ټیک شو؟ نو په دې ټولو کې مونږ ویو چې ډي ان اے چې دا هیریډیټري میټیریل دی. مطلب څه چې پروټینز نه دي، ګالجي باډیز نه دي، مایټوکانډریا نه ده، انډوپلازمیک ریټیکولم نه دی. مونږ ویو چې څه شی دی؟ ډي ان اے اکچولی مونږ سره هیریډیټري میټیریل دی. ټیک شو؟ دا مونږ ولې ویو؟ دا مونږ ځکه ویو چې اټ از ایکسپریمنټلی پرووډ. اټ از ایکسپریمنټلی پرووډ. ټیک شو؟ په دې باره کې چې بایولوژیست کوم کار کړی و په هغې کې د ټولو نه اولنی ګرفت و. په هغې کې د ټولو نه اولنی ګرفت و په 1928 کې. بالکل ټیک شو؟ ګریف داسې کار وکړو چې هغه د بیکټیریا 2 سټرینډز واغسته او د کم بیکټیریا د سټریپټوکوکس نمونیا چې هغې به نمونیا کاز کوله. یو سټرینډ ته هغه اس سټرینډ وي او بل ته یې آر سټرینډ وي. اس سټرینډ چې یاد ساتئ دی وایرولنټو دی. څه وایرولنټو مطلب څه چې د به نمونیا کاز کولی شوه او آر سټرینډ چې دی نان وایرولنټو د به نمونیا نشوه کاز کولی. د داسې کار وکړو چې د اس ټایپ لیوینګ سټرینډ د یو ماوس ته انجکټ کړو او هغه ماوس ته نمونیا ولګېده او هغه ماوس چې هغه مړه شو. بیا دی ولګېد نان وایرولنټ آر ټایپ لیوینګ یو بل ماوس ته انجکټ کړو خو هغه ماوس ته نمونیا ونه لګېده اینډ ماوس سروایوډ. ټیک شو؟ بیا د داسې کار وکړو چې د هیټ کیلډ اس ټایپ دا اس چې دا هیټ کیلډ کو دا یې څه کو هیټ کیلډ مطلب هیټ یې ورله ورکو او بیا یو بل ماوس ته انټر کړه. نو هغه ماوس غوږ کې دی. هغه ماوس چې هغه سروایو وکړه او نمونه ورته و نه لګېده. ټیک شو؟ په 4 سټیپ کې د داسې کار وکړو چې د میکسچر آف هیټ کیلډ اس اینډ آر ټایپ انجکټډ ټو د ماوس د ماوس ګاټ نمونیا اینډ شي ډایټ. نو دی حیران شو. دی حیران په دې شو چې دوی ما یوازې اس ټایپ هیټ کیلډ اس ټایپ ورکړوه نو هغې هم ماوس نه ووجلې، جبکې یوازې ما آر ټایپ چې ورکړوه نو هغې هم نه یې ووجلې. نو د دې میکسچر تا سره دا ماوس چې دی دا ولې ووجې. ټیک شوه؟ نو په هغه ټایم کې دته د ډي ان اے باره کې څه پته نه وه خو ده وی چې په دې اس ټایپ کې یو داسې چیز چېرته موجود دی چې هغه په ډارمنټ سټیټ کې پاتې شوی دی او هغې د دې آر ټایپ دقه چیز چې دی دا یې وایرولنټ ته بدل کړو. دغه چیز څه ته بدل کو؟ وایرولنټ ته. د دغه ځای پورې خبره وکړه. پوهېږئ پې مزید نالج دته نه و. ټیک شو؟ په ده پسې بیا ایوري راغی او ایوري د ده دا فایندنګز چې دا یې کنفرم کړو. ایوري هم دغه سیم ایکسپریمنټ وکړو او د ده دا فایندنګز چې دی دا یې کنفرم کړو او وی چې او دلته داسې چل شوی دی چې هغې په دې آر ټایپ کې یو چیز د اس ټایپ ته بدل کړی دی. یو چیز د اس ټایپ ته بدل کړی دی. ټیک شو؟ خو ایوري ته مزید بیا پته نه وه. پوهېږئ په اخره کې هارشي اینډ چیز راغله او هارشي اینډ چیز په بیکټیریوپیج باندې ایکسپریمنټ وکړو. په څه شي باندې؟ په بیکټیریوپیج باندې. او بیکټیریوپیج یو نو دیٹ اٹ از دیٹ وایرس ویچ فیډز آن بیکټیریا چې هغه تاسو سره په بیکټیریا باندې څه کېږي فیډ کوي ننوځي ورته دنده. ټیک شو؟ او د هغې هغه بایوسینتھیټک مشینري استعمالوي خپل د پروټین سینتھسس وغیره د دې لپاره. ټیک شو؟ دو چې کله دا ایکسپریمنټ وکړو نو تاسو ته پته ده په وایرس خو انتهایي سب سیلولر پارټیکلز دي. ټیک شو؟ په هغې کې خو دا مایټوکانډریا انډوپلازمیک ریټیکولم دا چیزونه خو نه وي او د بیکټیریوپیج سټرکچر که تاسو وګورئ نو په هغې کې تاسو سره پروټینز دي او ډي ان اے دی. ډي ان اے دی او د هغې نه ګرچې پرې د پروټین کوټ دی. ټیک شو؟ نو هارشي اینډ چیز خپل د ایکسپریمنټ نه دا پته ولګوله چې اکچولی د بیکټیریوپیج چې دی د بیکټیریا ته خپل د ډي ان اے دنده کوي. د بیکټیریا ته خپل د
ډي ان اے دنده کوي او پروټین کوډ چې دی دا آوټ سایډ پرېږدي پروټین کوډ آوټ سایډ پرېږدي څنګه هغو داسې کار وکړو 2 بیکټیریا واغسته یو بیکټیریا دا یو بیکټیریا دا ټیک شو یو بیکټیریا ته هغه د بیکټیریو پیج هغه ډي ان اے دنده کو چې کله ډي ان اے دنده کو نو دنده په بیکټیریا کې تاسو سره نور وایرسز جوړ شو نور وایرسز جوړ شو ټیک شو او هغه وایرسز چې هغه په نمبر کې سیوا کېده او فاینلی وی ویل ډسکس ان د لایټیک اینڈ لایسوجینیک سایکل چې بیا څنګه چالو شو خو دنده وایرسز جوړ شو بیکټیریا چې هغه مړه شو د بل بیکټیریا ته هغه پروټینز د وایرس دنده کړو نو دنده هیڅ چلو مونږ شو دنده هیڅ چلو مونږ شو نو د دینه دا کنکلود کړه چې وایرس کې په خپل د دوه مین پارټس یو ډي ان اے او بل پروټینز چې کله موږ پروټینز دنده کړو نو دنده د پروټینز نو نور وایرسز جوړ نشو نو اټ مینز چې آل د کیریکټریسټک اینڈ د پراپرټیز آر ناٹ ان د پروټینز کنه که چېرته ټول کیریکټریسټک او خصوصیات په دې پروټین کې تاسو سره موجود وي نو بیا په کار ده چې په دې کې تاسو سره یو نوې وایرس چې هغه جوړ شوی وي کنه ټیک شو خو جوړ نشو بیکټیریا سروایوډو او دوی کې بیکټیریا پیج اونې لیدو نو دوی چې د پروټینز دومره امپورټنس نشته اینڈ پروټینز کین ناٹ هولډ آل د کیریکټریسټکس ټیک شو جبکې په دې کیس کې دوی چې موږ پروټین بار پرېښی دی پروټین د سره تللی نه دی او اونلی ډي ان اے تللی دی او دې ډي ان اے دنده ځان نه یو بل وایرس جوړ کړو نو اټ مینز چې هغه مغز چې دی هغه تاسو سره څه شی دی هغه ډي ان اے دی نو د دې نه بیا دا کنفرم شو چې ډي ان اے از د هیریډیټري میټیریل او واپس په دې ایکسپریمنټ باندې چې کار وشو نو د دې آر نه بیا تاسو سره د دوه ډي ان اے چې دی هغه څه شو راووته یو ټایپ اف ډي ان اے بل ټایپ ته چینج کېده which is called as reproduction in bacteria and will be studied inshallah in bacteria chapter چې 3 types of reproduction کېږي transformation دی transduction دی او conjugation دی ٹھیک شو نو د دې ایکسپریمنټس نه وروسته دا خبره ثابت شوه چې actually the DNA in the cell is the hereditary material and all the characteristics of an individual are actually inside the DNA not in any part of the cell نه په پروټینز کې دي نه بیا په مایټوکانډریا کې دي نه بیا په انډوپلازمیک ریټیکولم سره دي هیڅ سره نشته خو دا ټول خصوصیات چې دي دا actually په ډي ان اے کې دي او که زما ډي ان اے بل چاته لاړ نو زما خصوصیات به په هغه کې ښکاره کېږي که د هغه بل چاته لاړ نو د هغه خصوصیات به په هغه کې ښکاره کېږي ټیک شو دا نه ده که زما د سیل نه پروټین لاړو نو د هغه کس په خصوصیاتو باندې به زما هولډ دي نه ټیک شو پوهېږئ پې که نه نو د دې ایکسپریمنټ نه وروسته دا ثابت شوه چې actually the DNA is the hereditary material all the characteristics are held by the DNA and the transfer of characteristic is also due to the transfer of DNA پوه شوئ پې ښه بس دی جینیټک کوډ انشاءالله او سبا به کنجوګیټ